أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear student, السلام عليكم Lecture number 27 BS Commerce First Semester GCMS Temargara Tirlower Dina Tirshivi Lecture ki munga Equivalence Dates and Their Payments Paghi bandi mung problems kuri di Tik da paghi ki wa strip yu example paati ki gi Nuhaag example pe gau Example number 10 نمخ کی مونږ example number 9 تیر شوی لیکچر کې کړه دې شاید تاسو ته کوم مسله نه نو هغه کې وو دې کې اوس example number 10 کې وو چې let all the facts remain the same in example number 9 except that the single payment desired to be made of 2000 and how many days it should be made ٹھیک ده نو په example number 9 بس تاسو یې دې example number 10 کې هغه کې مونږ وی چې a man owes rs 800 1000 and 200 due in 30 days, 60 days, and 90 days, respectively. If the rate of interest is 6%, when will a single payment of Alta 2020? Alta so 2020 will discharge the 3 debts. Delta Tata was which is ripped 2020 was even the so ago 2000. No, the example number that's example. Jules, she take that. Shahitas before she example number 10 kiwi. The example number 9 is sumra data that a purple effects was at a okaparaska that is among a 2000 jamako. Sumra 2000. No, that debts for Kalahat me. He be a Kalaha jamako wali. No, that one example simon combined could the dinner when every example do she amen. OSRS 800,000 and 200 dues in 30 days, 60 days, and 90 days, respectively. If the rate of interest is 6%, when will a single payment of RS 2000 will discharge the 3 debts? No, asal ki da da khabar kai kha. Che 2000 rupee ba munga sa time jama ko, kala jama ko, sona miyasht ya sona urazi pasi jama ko. Tik da? Che da tol debts chidi da da gisra sa shi discharge shi. نو پای کې موږ د څه کړو چې ګورې په 30 ډیز کې د 800 ډیوز راغست دي په 60 ډیز کې بیا 1000 راغست دي او په 90 ډیز کې 200 دغه شانت په 800 باندې چې کم انټرست پر راتلو هغه موږ کلکولیټ کړو تیر شوی एग्जांपल کې نو هغه 808 راځي په 1000 باندې چې کم انټرست چلاو شي ټوټل بیا هغه 1005 جوړيږي او 200 چې دا ऑलरेडी په خپل ځای دي دا ټول ډیټس کته سو ګورې په دې چې دا 60 ډیز او 90 ډیز او 30 ډیز دا په دې باندې چې کلا د دې هغه انټرست وغیرہ چلاو شي داغه نو ټوټل اماؤنٹ جوړیږي 2013 سو دنه جوړیږي 2013 دا ټول ډیټس چې راغون شي سره په دې 90 ډیز او 60 ډیز وغیرہ ټولو کې او په دې باندې کم انټرست ټول چڑاو شي نو دا هغه نه جوړیږي 2013 روپیز اوس کوېشن دا دی چې 2000 روپیز د جمع شي نو 2000 روپیز خو په دې ورځ باندې نه جمع کیږي مطلب افټر 90 ډیز کته 2000 روپیز جمع کین او الټر ډیوس په حساب سره 2013 جوړیږي او ته 2000 روپیز جمع کین کمی راځي نو دا 2000 روپیز سو وخت مخکې جمع کول غواړي په دې ځای کې چرته جمع کول غواړي یا افټر 30 ډیز یا 60 ډیز یا 50 ډیز یا 60 ډیز ست ځای کې جمع کول غواړي چې په غیب باندې بیا 2000 باندې سه انټرست چڑاو شي واغه ورسې چرته 2013 ته ٹھیک شو نو دا 2000 روپے به مونږ مخکې جمع کوو دلته به چرته جمع کوو زه نه دی معلوم نو دلته 2000 روپیز جمع کول غواړي چې په غیب باندې ایکس ډیز ډیز خو سمته نه دی معلوم کنه چې څومره ورځې په غیب باندې تیر شي ایکس ډیز په غیب باندې تیر شي چې په غیب نه 100 روپے جوړ شي 2013 نو دې نه دی سیمپل انټرست یو کوېشن جوړي کی چې په غیب کې اماؤنٹ بشي 2013 ٹھیک شو او پرنسپل اماؤنٹ به 2000 شي په 2000 به سورز یغه ایکس ډیز شو به په 6% ریټ چڑاو شي دا غیره به جوړ شي 2013 روپے دا کوېشن کو نو سو هیر وی کین ټیک ایز ایکوال ٹو 2013 2013 به جوړول غواړي د سونه 2000 نه دا 200 مالیکل دی خو دا اصل کې دی 2 دا چې دا 2000 دی ٹھیک ده پرنسپل اماؤنٹ 2000 شو دا بو وخت کې جمع کوو سمره مخ کې به جمع کوو هغه ورځ موږ ځان معلومو او ایچ دی هغه 2013 شو او ار چې دی 6% اند ٹی از ایکوال ٹو ایکس ډیز ٹی از ایکوال ٹو ایکس ډیز دا ایکس ډیز چې کله په دې 2000 روپیز باندې چې کوم دی واوړي د دې نه د 2013 روپیز په 6% ریټ سره جوړی شي اماؤنٹ از ایکوال ٹو پی ان ٹو 1 پلس ار ٹی بای سیمپل انټرست فارمولا یو نو دیٹ او بیا نیکسٹ پوٹنگ دا ویلیو اف اماؤنٹ وچ از ایکوال ٹو 2013 په بک کې د دې بجې 2000 دلته 2013 دی هغه غلط شوی دی ښه دا اصل کې اماؤنٹ 2013 په کار دی پرنسپل اماؤنٹ به 2000 شي په 2000 به 6% ریټ سره چې کله ایکس ډیز په دې تیر شي نو ډیز په ایئر سره څنګه نوٹ کو ایکس ډیوایډ بای 360 به شي
ٹھیک ده نو داسې به د دې نه بیا 2013 روپۍ جوړي. ناو نیکسټ مونږ داسې کړی چې دا 2001 پلس 6 ډیوایډ بای 120 ډیوایډ بای 360 دا په لیفټ سایډ ولیکي او 2013 چې دا په رائټ سایډ ولیکي. ٹھیک شو. نیکسټ مونږ داسې کړی دی چې دا 2000 رائټ سایډ ته شفټ کو مطلب دواړه سایډ په ډیوایډ کو نو 2013 ډیوایډ بای 2000 بشي. ٹھیک ده. نیکسټ مونږ داسې کړی دی چې دا که تاسو د دې کلکولیشن وکړئ د تیر شوي اکسرسایز کې په اگزامپل کې مونږ کړی 6106 او 6636 او 6000. ٹھیک شو. بیا چې دا 100 د دې 60 سره ملټیپلای شو دا به څه جوړ شي 60000 به ترې جوړ شي. او دا ون چې کوم دی دا مونږ رایټ سایډ ته شفټ کړو دا د دې فیګر نه څه شو ماینس شو. ٹھیک ده. سمپل دغه کار شوی دی. ښه. او نور پې تاسو به پوهیږئ. نیکسٹ بدا سیو کچھ ایکس پا پریدو 6000 نمبر رائٹ سائیڈ ریسپشن 13 ڈیوائیڈ بائی 2000 ملٹیپلائیڈ بائی 6000 بچی. ٹھیک شو. دا 3 زیروز بدا دی 3 زیرو زیرو سر ختم شی او 2 1 0 2 2 3 0 6 6 لچی پا 13 کی زر بور کو لسی بکوئے چی دا زیروز بدا دی سر کینسل شی. ٹھیک شو. او دا 2 1 0 2 او 2 3 0 6 دل دا سرپ 3 پا دی شو نو 13 3 0 39 days. سمره 39 ڈیز مطلب د خبره ده شو چې 39 ڈیز بیفور که تاسو دا 2000 روپۍ جمع کړئ او په دې باندې 39 ڈیز چې دی هغه ټایم پی واوړي نو د دې نمبر 2013 روپیز جوړ شي. مطلب دا دی چې 39 ڈیز بیفور هینس 39 ڈیز بیفور هی شوډ پی آر ایس 2000. نو 39 ڈیز بیفور د څه نه دا خو میچورټی ډیټ مونږ 90 ڈیز وکنه نو 90 ماینس 39 از ایکول ٹو 51. After 51 days, he should made a payment of 2000 to discharge the debts. ٹھیک شو. نو دا 90 ڈیز نا 39 ڈیز بیفور 51 نا جی مطلب پا فرسٹ 51 ڈیز کی آفٹر 51 ڈیز ہی شوڈ میڈ اے پیمنٹ آف 2000 ٹو ڈسچارج دا ڈیٹس. نو دا لاسٹ ایگزامپل ہو پدی باندی پدی چیپٹر کی مونگا پرسنٹیج مارک اپ آن کاسٹ پرسنٹیج مارک اپ آن سیل او بیا چې کوم دی سمپل انټرسٹ فارمولا بیا او سمپل ڈسکاؤنٹ فارمولا او لاسٹ ٹاپک ہو ایکویلنٹ ویلیوز آف ڈفرنٹ ڈیٹس اینڈ دیئر پیمنٹس. دا پنځه ټاپکس دي. پدی باندې چیپٹر کمپلیٹ شو او ایگزامپلس پہ ٹول شو. د دې نه بعد ایکسرسائز کې جو څومره کوېسچنز دي ټول پہ ٹرائی کړئ. په کوم کوېسچن کې څه مسئله وو نو بیا تاسو ماته ویلی شئ.